پاچا او خپلواک سیاست د ایران، چین او روسیه سره د افغانستان اړیکې زموږ له لوري تنظیمیږي. په دومره حساس حالات کې چې امریکا هر را ورس په غیر مستقیم ډول چیلکونه ور اچوي، بیا هم ولسمشر غنی د متحد ایالاتو د سرسختو مخالفو او سیالو هیوادونو سره د خپلواکو او دوستانه اړیکو جوړولو اعلان کوي. یعنی دلته چې یو څه ډیر مهم دی، هغه دا دی چې ولسمشر هڅه کوي د امریکایي ځواکونو د وتلو مسله بیخي وړه او بې وزنه وښیي. ور پام کوي چې له تاسو پرته نور څوک هم شته چې د اړتیا په صورت کې غږ پر کولی سو. روانو ورځو کې امریکا داخلي تالی څټو یې او نورو عناصرو پروپاګند پیل کړی چې ګویا افغانستان د امریکا پر ښکر ولاړ دی. په خاص ډول امریکا هڅه کوي چې خپل وتل نهایت په لوړ قیمت تمام کړي. د دې امکان هم شته چې په قصدي توګه وضعیت هغسې یو حالات ته یوسي چې د دوی نشتون ډیر جر محسوس سي. امریکا د باور وړ نه ده، بیخي نه ده، هیڅ یو تړون ته د خپلې ګټې په نشتون کې ژمنه نه پاتې کیږي. د دې مثالونه په عراق او ټولو هغو هیوادونو کې شته چې امریکا ترې وتلې. خو د افغانستان قیصه ځکه له نورو بېله ده چې دا سړی یې واکدار دی. امریکا یې پیژندلې، د هغوی پالیسي ور معلومه ده، د هغوی په متغیر سیاست پوهیږي. پر وړاندې یې په خورا غښتلي تدبیر د یو ازاد او روښانه سیاست هڅې پیل کړي. ورښیي چې زموږ تکیه پر تاسو نه ده. یعنې د ډیرویو تمه دا وه چې ولسمشر به یې په دې ورځو کې سخته سړه وخوري، خو برعکس هغه نن هم وویل چې امریکایي او نور بهرني ځواکونه یوه ورځ ضرور وتل. دا چې نن ورځ موږ آماده یو او وتل به افغانستان کمزوری نه کړي. د لوبې یو نوی فصل پیلېږي. راسې یو جرګې کې کینې، سیاسي جرګه نه، ملي جرګه چې ټول افغانان یې تاسې په درد هم پوسي، تاسې د افغانانو په درد پوسي. او راسې ما خو درته لیکلي دي چې سوله څنګه کېږي، او ماته قدرت مطرح نه ده، خدمت مطرح. اما دوه سولې افغانستان ته ضروري، یو پاکستان سره سوله، بل طالبانو سره سوله، یو له بله نه بېلې. او دلته ضرور ده چې یو مشترک زیب باید که خدای ناکه در افغانستان او خوری بود. این کشور در طول قرنها نشان داده که یا مرکز ثبات منطقوی میشه یا مرکز بی‌ثبات. در بیا خیچاری زموک سروس شاندار یوتیوب چینل او فیسبوک پانا خواه کلید.